अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू څنګه یې مرګرو خیر برابر انشاءالله مرګرو امید لرم چې تاسو به ټول ټیک ټاک یې نو انشاءالله مرګرو پرې نه نوی ویډیو کوم تاسو درخم تاسو څنګه کولای چې لکه خپل لوګو په خپل موبایل کې جوړ کړئ شو مرګرو لوګو تاسو ته پته چې لوګو دی ته ویلې شي شو مرګرو دې ته لوګو ویلې شو زه تاسو اوس دروخم چې لکه په چینل باندې ته هم درخم چې لوګو ستوي خمرګو دا تاسو ته په یوټیوب کې هم درخم چې د لوګو دی ته وایي شو مرګرو دې ته تاسو لوګو ویلې شي شو مرګرو نو مرګرو دا لوګو به لکه زیات مرګرو چې دا لوګو به جوړو څنګه او د دې لپاره به کم آپشن ضرورت یې شو مرګرو نو تاسو بیغامه شئ مرګرو دا دومره آپشنان نه غواړي صرف دا پیک سارت اپلیکیشن بس تاسو په موبایل کې ضروری دی شو مرګرو نو ان شاء الله مرګرو زه امید لرم چې دا تاسو په موبایل کې او که تاسو په موبایل کې نه تاسو په پلی سٹور نه هم ډیر په اسانۍ سره انسټالولای شئ شو مرګرو نو چې تاسو دا پیک سارت اپلیکیشن انسټال کوئ دا پیک سارت اپلیکیشن به تاسو اوپن شو مرګرو دا تاسو څنګه اوپن کړئ مرګرو دا تاسو څنګه اوپن کړئ دلته پرې پلس پرې نشان باندې تاسو کلیک تاسو بل پلس پر نشان باندې کلیک کوئ تاسو بل لاندې لاړ شئ شو مرګرو او دلته به یو کلر راوالي لکه زیړ شین وغیرہ تاسو کم کلر واخلئ تاسو بار راوالي نو سپین مرګرو نو زه په سپین کلر باندې کلیک کوم شو مرګرو چې په سپین کلر باندې تاسو کلیک کوئ تاسو دلته را ټول ښکاري شو مرګرو تاسو په ټول باندې کلیک وکړئ شو مرګرو په دې باندې تاسو کلیک وکړئ نو بیا تاسو پر کراپ باندې کلیک وکړئ شو مرګرو تاسو پر باندې کراپ باندې کلیک وکړئ دلته تاسو را اسکوائر سایت ښکاري شو مرګرو لکه یعنی په سلور طرف باندې برابر شو مرګرو تاسو پر باندې کلیک وکړئ شو مرګرو تاسو پر لاټي پر نشان باندې تاسو کلیک وکړئ شو مرګرو لاټي نشان تاسو ښکاري تاسو پر لاټي پر نشان باندې کلیک وکړئ شو مرګرو تاسو په لاټي پر نشان باندې کلیک وکړئ دلته پر ټیکس پر بٹن باندې تاسو کلیک وکړئ شو مرګرو پر ټیکس بٹن باندې تاسو کلیک وکړئ نو وس لکه چې د لوګو لپاره تاسو لکه تاسو د چینل لکه نوم دی کنه ډیلی انفارمیشن ټي وي شو مرګرو نو تاسو بل لکه وغیرہ لکه دا ما تاسو ارزي نوم چې تاسو د چینل سره وي نو تاسو به اولنی الفاظ لکه ډی لکه ډی شو کنه او بیا لکه ټي وي شو نو به دا اخیری او اولنی الفاظ به لیکي شو مرګرو نو تاسو به چالو کې ډی بولی کې د لاټي پر بٹن باندې کلیک وکړئ شو مرګرو دا تاسو اوس کاری لکه تاسو اوس نه کاری چې دا ما سپین رنگ دی دل زو سره رنگ ورکوم چې دا ته په نظر راشي له تور رنگ ورکوم شو مرګرو تور رنگ ورکوم او داسې لا ګوري کوم شو مرګرو تاسو لیدئ شئ په دې طریقه تاسو خپل لوګو جوړ کړئ شو مرګرو تاسو کته چې داسې لا غونډه به غاټ کړئ شو مرګرو چې دا تاسو ولې وکوم تاسو دلته ښکاری دا تاسو لاټي دا نشان ښکاری شو مرګرو تاسو دې لاټي پر نشان باندې کلیک وکړئ شو مرګرو خو مرګرو ویډیو مس کوم نو ویډیو پورا وګورئ ان شاء الله مرګرو په دې طریقه تاسو خپل لوګو جوړ کړئ تاسو لپاره ټول عمرې بیا کار کوي شو مرګرو بیا تاسو بار جوړول نه وي شو مرګرو نو په هغه طریقه چې تاسو کلیک وکړئ بیرته راشي او دا ټیکس په بٹن باندې بیا کلیک وکړئ شو مرګرو اوس په اخیری نه الفاظ ولیکئ شو مرګرو تاسو اول نه ولیکئ ډي اوس په ټي ولیکئ شو مرګرو ډیلی انفارمیشن ټي وي اوس په دا داسې لو غونډه غاټ کړئ شو مرګرو داسې لو غونډه غاټ کړئ او دلته بدلته دل سور رنگ ورکړئ شو مرګرو دل تاسو سور رنگ ورکړئ داسې به دا د غوړو کې کوي شو مرګرو داسې برابر کوي شو مرګرو چې دا تاسو څنګه برابر کوم تاسو بیرته راشه او د دې لاټي پر نشان باندې تاسو کلیک وکړئ شو مرګرو تاسو پر باندې کلیک وکړو نو بیا راشي تاسو دلته دا ډرا آپشن تاسو ښکاری شو مرګرو تاسو دا ډرا آپشن ښکاری تاسو په دې باندې کلیک وکړئ دا ډرا آپشن باندې تاسو کلیک وکړئ شو مرګرو دا ډرا آپشن باندې تاسو کلیک وکړئ او پر کلر باندې نشان باندې تاسو کلیک کړئ خمرګو تاسو څنګه په دا باندې کلیک وکړئ تاسو اوس په دې باندې کلیک وکړئ شو مرګرو تاسو ښکاری تاسو په دلته کلیک وکړئ شو مرګرو دلته کلیک وکړئ دلته به اوس لکه پاور سټایل لري کم سټایل لري چې لکه دا اوس من کاټ کو شو مرګرو چې لکه خوان پکې پیدا شي شو مرګرو نو زه اوس دا په دې سټایل کې دا کټ کوم شو مرګرو دا لوګو لکه دا ډیر لپاره چې لکه خوان پکې لکه پیدا شي شو مرګرو نو دا کلر مولا هم داسې ورکوم شو مرګرو دا اوس دا کټ کوم شو مرګرو تاسو کته شي ورګه ښا خمرګرو تاسو بیا په دې باندې کلیک وکړئ شو مرګرو دلته به دا کم پاور سټایل چې دا به تاسو لسی غاټ کړئ شو مرګرو په اسکرین باندې ودا سي ګوت راکاږي شو مرګرو دا تاسو ګوت راکاږي تاسو بل لسی لاګ برابر او تاسو داسې برابر کې دا تاسو لیدئ شي چې لکه تاسو دا لیکل کاټ کی چې لکه خوان کوي بیا شو مرګرو نو دا چې له خوان د پاره کټ کو شو مرګرو چې مزیدار راځي شو مرګرو نو ویډیو تاسو بور کوي ویډیو میس کوي مو شو مرګرو ویډیو پورا ګورئ شو مرګرو ویډیو چارته هم میس کوي دا تاسو لیدئ شي چې کاټ شو مرګرو اوس به تاسو ماشاءالله اوس تاسو لیدئ شي څونه مزیدار ښکاري شو مرګرو داسې لږ غونډې به تاسو وخوځوئ شو مرګرو چې لږ داسې برابر ښکاري شو مرګرو
اوس دا تاسو لیدای شئ چې لکه څونه مزیدار ښکاري صحیح شو ملګرو. نو دا به تاسو لکه نور هم مزیدار جوړولی شئ صحیح شو ملګرو په خپله طریقه باندې صحیح شو ملګرو. نو تاسو دلته دغه ښکاري صحیح شو ملګرو په دې لاټي په دې نشان باندې تاسو کلیک وکړئ صحیح شو ملګرو. لاټي دا نشان تاسو ښکاري تاسو په دې باندې کلیک وکړئ صحیح شو ملګرو. نو خبرګو تاسو پر هغه باندې څنګه کلیک وکړو تاسو بیرته راشي پر ډرا باندې به کلیک وکړئ صحیح شو ملګرو. پر ډرا چې تاسو څنګه کلیک وکړو بیرته په هغه کلر باندې به تاسو کلیک وکړئ صحیح شو ملګرو. تاسو څنګه بیرته په کلر باندې کلیک وکړو ملګرو چې په کلر باندې کلیک وکړو نو بیرته تاسو د کلر ښکاري صحیح شو ملګرو د شنو سره رنګونه صحیح شو ملګرو. دا به ټول سره کوي صحیح شو ملګرو. دا داسې تاسو سره کوي صحیح شو ملګرو. دا کم ټول رنګونه تاسو ښکاري دا به سره کوي ټول صحیح شو ملګرو. پر لاټي پر نشان باندې کلیک وکړئ صحیح شو ملګرو. بیا په دې باندې کلیک وکړئ دا ګول دایره تاسو ته کم ښکاري نو دا به راوالي صحیح شو ملګرو. په دې باندې دا د لیکي دا به پول کوي دا رنګ صحیح شو ملګرو. او دا به داسې کوي او د خپل په موبایل باندې ورسې روغ غونتې کیله راکاږي صحیح شو ملګرو. تاسو ته ښکاري دا کیله دا ګول دایره د ګول دایره و داسې برابر کوي صحیح شو ملګرو. داسې رو رو دی په خپل ګوتو په مدد سره به داسې رو رو برابر کوي صحیح شو ملګرو. دا زه برابروم خو ملګرو. دا ګول دایره به تاسو په خپل موبایل کې دغه شانتې برابر کوي صحیح شو ملګرو. دا تاسو لیدای شئ او تاسو په خپل موبایل کې دغه شانتې برابر کوي صحیح شو ملګرو. او بیا به لاړ شئ او پرې لاټي پرې نشان باندې به تاسو کلیک وکړئ صحیح شو ملګرو. لاټي دا نشان تاسو ښکاري تاسو پرې باندې کلیک وکړئ صحیح شو ملګرو. تاسو څنګه پرې باندې کلیک وکړو نو تاسو دلته راشئ صحیح شو ملګرو. دلته تاسو رالو تاسو بیا راشئ صحیح شو ملګرو. دلته تاسو ته دا ښکاري تاسو راښکاري دا ټولز صحیح شو ملګرو. تاسو په دې ټولز باندې به تاسو کلیک وکړئ صحیح شو ملګرو. په دې باندې تاسو کلیک وکړئ نو تاسو دلته ښکاري کراپ صحیح شو ملګرو. پر کراپ باندې به کلیک وکړئ. چې پر کراپ باندې تاسو کلیک وکړو ملګرو تاسو څنګه پر کراپ باندې کلیک وکړو دلته تاسو راښکاري پالتو کم زګینان چې دا به کاټ کړئ صحیح شو ملګرو. پالتو کم زګینان دا سپین وغیرہ کم زګینان چې ښکاري د ګول دایرې نه علاوه دا به کاټ کړئ صحیح شو ملګرو. دا چې زه کټ کوم په دغه طریقه به دا تاسو کاټ کړئ صحیح شو ملګرو. دا قشان مزیدار کاټ کړئ صحیح شو ملګرو. دا ماتې کاټ کړو نو تاسو به هم په دې طریقه کاټ کړئ صحیح شو ملګرو. چې پرې لاټي پرې نشان باندې به کلیک وکړئ صحیح شو ملګرو. پرې لاټي پرې نشان باندې تاسو کلیک وکړئ صحیح شو ملګرو. تاسو پرې باندې څنګه کلیک وکړو نو تاسو ته لږ تراسیو بټن ښکاري تاسو پرې باندې بیا کلیک وکړئ صحیح شو ملګرو. ملګرو دا په دې طریقه سره تاسو پروفیشنل لوګو جوړ شو صحیح شو ملګرو. پروفیشنل لوګو دا زه تاسو په ګیلري کې درخم څونه مزیدار ښکاري او دا په یوټیوب باندې څنګه لګوي صحیح شو ملګرو. دا تاسو لیدای شئ څونه مزیدار ښکاري نه دا ګول لکه زیات ملګرو راته ویلو چې لکه دا ګول دایره به څنګه تاو نو خاص کر دا ملګرو لپاره دا ویډیو هم د ځکه چې او ملګرو زیات فرمایش کړي نو صحیح شو ملګرو. په هغه طریقه باندې تاسو خپل لوګو جوړول شئ صحیح شو ملګرو. او په یوټیوب چینل باندې ورخېجول شئ نو ډېر پروفیشنل ویډیو لوګو جوړول شي صحیح شو ملګرو. نو ملګرو که چېرته تاسو دا ویډیو خوښه شوي نو زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو لایک کړئ صحیح شو ملګرو. انشاءالله ملګرو بلې ویډیو کې میلاوي د الله په امان.